لالا سکو پر ندے چی جینئی مکتب تا لاړه لالا سکو پر ندے چی جینئی مکتب تا لاړه خپا یما پدی چی وی حلق سرا اولاړه خپا یما پدی چی وی حلق سرا اولاړه لالا سکو پر ندے چی جینئی مکتب تا لاړه لالا سکو پر ندے چی جینئی مکتب تا لاړه خپا یما پدی چی وی حلق سرا اولاړه خپا یما پدی چی وی حلق سرا اولاړه تعلیم کپا حیا او پا پردا کی وینو خده تعلیم کپا حیا او پا پردا کی وینو خده خوا نخلی مکتب ترنا ایمان و غیرت دواړه خوا نخلی مکتب ترنا ایمان و غیرت دواړه خپا یما پدی چی وی حلق سرا اولاړه لالا سکو پر ندے چی جینئی مکتب تا لاړه لالا سکو پر ندے چی جینئی مکتب تا لاړه خپا یما پدی چی وی حلق سرا اولاړه خپا یما پدی چی وی حلق سرا اولاړه بچئی د خودی چی تا د حیا صدر په سر کړه بچئی د خودی چی تا د حیا صدر په سر کړه کالج یونیورسٹی کړه در لاډر لنګ شو پاړه کالج یونیورسٹی کړه در لاډر لنګ شو پاړه خپا یما پدی چی وی حلق سرا اولاړه لالا سکو پر ندے چی جینئی مکتب تا لاړه لالا سکو پر ندے چی جینئی مکتب تا لاړه خپا یما پدی چی وی حلق سرا اولاړه خپا یما پدی چی وی حلق سرا اولاړه سپورټ گالا کلتوري ما خام چستا مکتب کی کیږي